اختر ورځې خو رالې او داجي ته وایو چې څاروي راولي او بل ځل هم ګران خو د ماړه په نسوارو باندې دی خوشحاله کو نسوار مې درله روړی راوړل چنجي بچي داجي نسوار مې درله روړل خو داجي یو خبره مې در سره کوله وایه چنجي بچي داجي ګوره ما وی اختر ورځې دي اختر را روان دي دا څاروي به والو بل ځل هم ګوره قربانۍ کې داسې ګران شوي ما وی چې دې پېره بیدار ځان یاره چنجي بچي هر څه د اور په بیه دي څه ستا بېروزګاري ده او څه د لالا بېروزګاري ده لکه داجي را قرباني را باندې نه کوي یاره د لالا سره به دې سلو کونو داجي لالا پسې ګرځي پیسې راکوه چې د لالا نه له مخکې راولم چې هغه راځي چې وي دا چا راوستې چې دا چینجي راوستې چنجي بچي هغه مشر دي او هغه سره به مشوره کوو لالا هم راغی د چنجي بچي اوس به د لالا سره خبره وو لا کوم د چنجي ولا خوښه ما خدای دې څه خبرې راغشتې دي یاره بچي دي چنجي خو د قربانۍ خبرې کوي خو هر یو څیز ګران دي او څه د دلو پري ده او بدعمل یې ټوله ورځ خوشې بس ګرځي دی وایي چې قرباني کوو خو چاته مې لږې پیسې دي هغې پتې مې سوال جواب ورلېږلی دي خو پلانکیر وځی نیټه را کړې ده او ښه خبره ده یار ګوره لالا داجي ته مو وي ګوره پیسې راواله ده قرباني به وکړو د اختر شپې ته بل ځل هم لاړه نو څونه وړوکې څاروي را لږ راکړو څونه ګران دي ما وتې ګوره په خپله به وله ګیاګانې هم وروړې سره وبې موږ به پرې ښکلي ښکارو او کنه څونه په وخت کې چې څاروي ځان لره بس داجو ګوره دا پیسې به دې پسې چل راوالو د بانه به وته وکړو چې قرباني کوو پیسې نشته یاره بچي هغه ګلبار ته مې پیسې دي پلانکیر وځی نیټه را کړې ده داجي ګوره ور به شو خیر دی یو دوه درې ورځې به دې مخکې راوالو که نه زه چنجي بچي ته او لالا به دې بیا ورشې مونږ به خیر دې کوشش وکړو لکه د خواږې غو څاروي ماري نه دي راوستې ګوره لالا دلته راوستې دي ډېر کسانو راوستې ور به شو او لالا بله وره پنجابي نه دی هغه چاټه ها بیا راغلی هغه تېر کال چې هغه خلک کار کړو دغه بیا راغلی خو یارېږه مه دې پېره به مونږ چینجي را سره دی که نه چینجي لالا دې پېره به هغه له ورځو او دغلته نور کسانو راوستې هغوی له به ورځو دغه څاروي به داجي سره خیال دی یاره بچي بس دواړه ورچې زه خو کمزور یم زه خو داجي ته را سره تللی نه ته مشر یې که نه نه بچي بس لالا د سره دی د لالا صحیح ده د هغه چاټا باندې به ورچکر شو او دلته نور هم دي هغه له لا نه ورځو که نه هغه نور شو دین ښه دی هغه خو لالول کوي او پنجابي دغه څه پته لګي ما پنجابي دی بس موږ پښتانه یو راګیر به په خبرو کې ما داجي ته څنګه خوښه ده بس بچي ته او لالا له مې مشري درکړې بس چې څه کوم چې خاور نه جوړ دی ځای په ځای پلګي تور دی ډنګ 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 او کنه لالا ګانې پرېږده ګلباري نه مې راله پیسې وروړې او نو ډانس لکه نو خبره واوره کنه لالا خبره واوره تاسو غاسم نشو راوستې کنه چینجي کار وکړو چینجي درله پیسې نو منر نه ما پرېږده لالا څه څاروي نو لالا پیسې ما وروړې نو زه به ته څاروي راولم کنه نو وال څه لکه خو بس پیسې راوایله کنه داجي سلام علیکم سلامونه داجي چنجي بچي کم خواته دی وې داجي ګلبرګ پسې ورغلو ګلبخار پسې ته ما وایې شعور شنو بس پیسې مې ترې وړې ته بېغمه ګواه خو ډېر اخوا دې خوا پیسې مې رانه واخیستې هر ځای کې ځان مشر کوي ښکاري نه داجي ویې والم چنجي بچي دي تا نه مشر دی دا ستا لالا دی چې هر سره ته وایي وخي به هم دی ټکۍ به هم دی خو دا بچي داجي هسې بې سوال کوي که نه دا شما ته په ګډا شول دی نو چنجي بچي دا وخت د ګډېدو دي ستا دا ستا د خوارۍ د مزدورۍ وخت دی نه ته ما له ګډېږې چنجي بچي پیسې ما سره جیب کې پیسې د ډېرې دي مړه که جو 15,000 پکې پاتې شو عیاشي به اریان په دین چې د چنجي بچي مې او د ټمبیز بچي مې چې څه سلاګانې کولې هلکانو پیسې هم وړي دي هسې نه چې ګډې وړې لالا څاروي له خو روان شو که نه خبره وره چاته خو وینا وایه بیا څه چل دی ګوره نه که دا پیسې لږې زیاتې دي نو چپه کې کمزوري راولي بس چغې مو ته بیا چغې ویلې مو وام دی که نه خپله ته غونې ډک که نه بیا چغې وخه ګوره دې کې چې غالبا یو 8,000 جیب ته که نه نو سره خیال دی والله کې پکې پته ولګي یک کمزوري څاروي راولي نو داجي ماشوم دي داجي نه پوهېږي که نه ظالمه څاروي کم ریټ ته رسېدلي دي بس ورته به وایي چې ګران شو بس نه مې ستونې نظام نور خو پې که نه بس صحیح ده صحیح ده خو که ته ورته وي ته خو هغه چمچې نه ویم مړه بس نه ویم څاروي پسې ځو اچول شو خو په لار کې به را باندې خوراک کې زه خوراک نه خوراکونه بس راځه چې ځو
الله دې خیر کوي چې هغه ټیم پیس او چینجې بچې مې خوا پیسې یوړې هلکان یو بل سره سلاګانې وکړې چې څه به ترې جوړوي الله دې رحم وکړي دغه چینجې خو لږ په نالت غونته کې دی زه بس ټیم پیس بچې مې ورسره هم اختر ګرم شو ډانس مکو په قلار راځه په قلار نه راکې پیسې در کوم او ته چغې مو کوم چغې سوري ته ساجد او لالا بله خبره وره ابا د لغه چاټا پنجابي نه دي دومره ګران سروي را کړو دې پیرې خو سره زنه کې تک پیش او کار دې پیش هغه بل زلو اوس ټیم پیس بچا راغله ټیم پیس یې هغه مخیر چاټا دی ښه او پنجابي هم دي اردو د ټیلنٹ د پښتون ټیلنٹ اردو زنده‌باد دا مړه بسه په دې اردو کې خو به وو کنه صحیح ده راځنه چې پیسې ډېر لړمه وا او کنه لالا سارو پسې مې راوستي چوپ شپلو دې لګا غلې یار السلام علیکم استاد وعلیکم السلام بخیر علیک خان جی استاد څنګه یې خیر دې شکر لالا دا سارو خیر دې شکر نه کدا سارو پسو دي دا سروي په 150 باندې خوري ګران دی ما له پیسې ډېر کم راکړي سبته استاد دا تاسو څه نه کتا تاسو بیا را دانګ دا په خبرو کې نو نیک توا لالا نو دیوال سره کې استاد تاسو چې لګ جوګاړ په کوشش سو کې بوشي یاره بس تا یو خپل خاطر لري یو 1500 روپے نه کزین چې 75 کې برګدارانه کې یاره دا غلا خو نه د خواره ته وګوره دې کار ته وګوره استاد به ته وګوره استاد پیسې کمی دي کنه او لالا که سر ته مولا دې لګ راشه اچھا خو غلې استاد د دې کړي سره ټه کټه او لالا کټه دا نو بس یو شی بچی دا بوله په 70000 دې څه دی 70 لالا یو شل نه کې بون شي دا خو وړکیم دې کنه دا استاد چې شل درکم شیلبانه هو مور نه چې پیدا شي هم څوک نه ورکي او قرباني پکې شو یار قرباني پکې دوه کاله سبا کوله استاد افسوس پیو او لالا زما ته خو او کنه پیسې ورکړه کول چې टिक टाक बांधे तासु सिंगाए बांधे خیریت دی टिक टाक बांधे سور او کې لالا دا ساوي بالو غلې شه چپ دا ساوي هو استاد वाया ریټ څنګه دی ददे बांधे एक कटिया دا बांधे خدا غبل نم زیاتو استاد گزارا کرو اونه کا 75000 بیرانه کې او تو सेट ता बांधिशा मशरर सरा खबरे बांधे कोमा غلې شو پنو نو لالا تم نه کې مونږ ته نه मशर बांधे सरा पेसी ډېرې باندې وی ته دې خو را مخ کې ش پنجابي باندې پې دی وال مال تو نه کی کنه ना ना ډېر خپل سار به باندې دے تا ته په فائنل په 170 باندې بلاوی دا دې سکی لګ کم شا لګ صحیح شا تا باندې بیا مشروطي باندې کې تو سیټ تا او باندې لالا خبرې نه دا ډېر ګران دی لالا. لګ ارزان غونته وخایا ارزان باندې د توخم او واو لالا دا څنګه دا دا بخي چپچا ارزان باندې راشه دا باندې دې 120 باندې بد ته ملو شي دا ډېر ګران نه دی یا تاسو کم باندې اغشتل غواړې یو دا څه غټ غټ پکار دی غټو 20-25 روپیا 20-25 هزار باندې ما سره نشتا دا پینې کېږي دا دا په 20-25 هزار ماینه کېږي دا په فائنل په 110 باندې کېږي لالا دا دې سکی دا ډېر ګران دی یار دا دې ته دوزي شته کنه چې زیات الله راولم نو ستر دا څه 20-25 هزار پورې 20-25 هزار باندې جوګاړ. باندې نه کېږي کنه جوګاړ د پاره ما سره شتا تاسو باندې پکار دی پکار دی باندې ما پکار سره دی شتا اچو یې ګورو کنه تاسو را دې جوګاړ باندې درته دا زرا دا چرته خو دې مينو سم پیسې او پاتې
دی جوګار دا سدي دا خو خر دی دا باندې دا لاس تا زه ولا زما پنجابي ته خو تر راغلی تا د لاس څخه پنجابي مشرمو دا باندې جوګار وای نه کدا خو خر دی دا خر قربانې کو سو خر لالي وای لا لاس تا کارونه دي کنه شرمول باندې وای خپانه شي جی خپانه شي تاسو شرمول دا باندې 20-25 دا سره دا خر دی دا قرباني تو قربانې کې دا اعلان خر باندې دی خو تاسو وی جوګار باندې ماته به ځبان لا دی لا دې خدای نه عالم تاپې شو کار دي بل قرباني پیو کنه بس ما سره په دې 20-25 باندې چیلې خرڅېږي نو چیلې باندې د تخیمه نو راځي چې ځو چې په چیلې خیمه دا چیلې باندې دا وته کولو کا دا باندې وګوره دا پسو دا په 80,000 لکه ته څنګه ته خو شرمول لاغشتي تا دا باندې وتړه باندې دا خو زما دماغ پر ګرمول باندې